خويندې ته حقینه ورکای شپږ درا شپږ سوا شپږ باندې شپږ آیاتونه د قران پاک دي او د میراث درې آیاتونه دي درې یا پنځه دا درې پنځه آیاتونه د میراث چې دي دا نبی علیہ السلام فرمایي چې دا نیم دین د تشهید جی نیم دین خالی داغه د جی و دا سے چیرے بوتالوٹ سے دیرے کرمگاڑی دو کا تشهید دیرے ایک سار تا پوزا بے کرمگاڑی ندال نورانگ تا پروشایی رے گانڈی چوک رسا دا تو سے دا بانا وګورئ چې پسله شه پنځم مسلمان خوایندې ته میراث شه خسه ورګای ا تو پلور چدا ا تو نکنا چې تشای پوته دی ا تو دې نک خوایندې وکنوې د تو پلور ته چې سپوته دی د تو دې نکنا ا تو دې نک خوایندې ته خسه ملاو دی د غور نک په جایداد شه بیچې تو پلور دا وې تو دې پلور خوایندې دی ا د سکیږي مشتو سے چې پلور نه د تو ته سپوته دی بابا خو دې مردا ا دې نکو په روشه د ترایند ته خسا ملاو دو کا ترایند ته د خسا نه دو ملاو کو نه بدا پوسټ نمبر دوړ رونه دو غونډي سره شکایي او خوري المانزینا کایې حجینا کایې رجال لري زکوتینا ور کایې او جنت شه مزه نشتا کایې چې تشای کایې د الله په قانون شه د په جنت شه زې نشتا او که په فضل باندې ابو جیل دغه او فرعون دغه او قارون دغه بخشل کنا به الله نه څخه پښتنه نشي کوي هو قانون یې دانه دجی اپلور خويند ته واور کوي वो कसे की वेर कहियो कना तुम मुसलमान ये तू वेर कावे वो का चा दासे उवेल जे माड़ा प्रेर दवा सेक पशारिया द्रीमी चा ख्वाइंदे ता हकीना वेर दी सेक की वेर काई तो दासे शले लकाइंदी पतो शदा तलो करला पदगा अल्फाजे बने तो का फेरसले ओ खपला शदा पतो तलो केरी जे पशारियात से चुन चुराऊं के चुन चुरावे न कवे दा मिरोस खैसे अल्लाह जोड़े दी तो ईमान सेमरा जोड़ दा जी तो चे ख्वाइंदे ता मिरोस नशेवर गवाई तो अकीदा खरो पदो زکه مې نه دا او قبلېږي ونه ته شای قبلېږي ونه ایوان څه خېری سره وورینا پارام خړای نشي خپل سره په مړای دا څه کوم دی داینه بابا دې چې مړوي ډیره ښیر دوا زنیا اوتاړه سترګا پټکا چې خلیا ویتا نه وسترګا را منډه نه ولوس چې اوتاړه او قبله ته ډیره مخ یا وړه چې مخ یې قبله نه کېږ نه بابا پرېږ دا وایس په دغه دی بیا مساله ته شایدو اول د پلور د جیداد نه د قبر غامو کا قبرم زکه نه به زکه ډیره کرچی په لفټینه په پیسې وخله به شحول په پیسې دي لمبول په پیسې دي به چې داو کې به د پلور باندې قرضا پوته دو به اول قرضا ادا کوي که امیته د حق مہر ور کړه نه به هغه حق مہر یا عند الوفات د مرګ نه ورسته وا ور کوي عند الطلب بلخته مې یو نکاح کو موت چې ان شاء الله مول بیان ریکارډ شو نیټ ته چیک شتوا په شروشه د خندل مو چې خو به صفه سره وی سلويشت له حق مہر دنیولا اغه ورینه ته مې و چې تو سه ول ټول چې 10 سره چتوې سلويشو نه جوړېږي وچ نه شل یا نه جوړېږي مو چې د خاصه پښنده به سپتتلا تیاتلا سلويشتو لا ورا چې کیمتو شل تلا نه کا حق مرینا مر نیولې دي حق مہر خو دیته چې تو ور کاوه اشرف علی تانی رحمت الله پیغمبر حدیث بیانای شدته د حق مہر ونی او د ور کول نیت ته نشتا خپل بی بی پالا ور تلای نشه او کبه سیک ورغل به په قیامت شجی ناراو تاک دیو کو شادو جی عند الطلب چې دناو غوړي چې سه د ور نه به بی بی پالا نشه تلای عند الوفات د مرګ نه بعد ور کوي حق مہر معاف کېږي میراث معاف کېږي نه چې خوایند دی چې میر نه غوړي نه کیما خیر چې نه غوړي یا جیل تا چوي په نوم واکوي هم ځکه شو وطن شم ځکه او ته بیلوي او ته کټ کوي
اینا بعد به د خود مختیاری شوا کدوې وریر تاړای او کبره ته وقف کای ک جماعت ته وقف کای ک حجینا پکای ک عمره پکای او چې زه نغوړو دا نشته پکې ته بشه او فقها لیکلي چې الوده چشتنه شی به ور کوي چې د الود رانز بیماری ویني تکلیف او دا ته نه چې به توسه اس کاکیو غریولو وتا سیرونی ته به ټوندو غزغزړی راون کړي نه تو څنګه مزګه دو ټریکټر خرچا ټیکبل خرچا سونا یوریا خرچو نو بوسا مشقت خرچا پته یو نیم لاک روپیه شو لاک روپیه جیب ته چاو 50 خیر ته وړه یواری پیه شګړه دانشتا دا اسمنه رب دې حصہ کړی په پښته پیږي کنه پیږي نکاح حق مہر دوا قسم ده مؤجل و معجل معجل دا چې کله بیبي په لورتي مشتو سے دا روایت دا چې یو تل دوا تل مخشو ته جوړ کی د بکیو ته جوړاوي او معجل په نیټه باندې دي 15000 الله در ور کی بنره بیا ور کای نو په پلور باندې د خپل میر حق مہر یا قرضا پوته دا هغه پتا لگاوا چې ور کړه دا کنه زنا او ته جوړ کی زارو ته جوړ کی به ہوتے چې زمانہ ایس خود د باباجی ډېر بیمار ده ته به بیا جوړ کی به باباجی ته یو تل بدل کی یاره دا وېټ کې غو پی غونښتا به یو تل د وېټ کې پی غوته بدل کیونه مړه خدا نه را لورینه دانوستی به ته بیا جوړ کی کنه چې داغه په باسیا کې بیغه ته ونه موت کی بعد به مسکینه نه په چال وال شزار بدل کی به بیا وته جوړای نه دا څه دوه کوم دي چا کیمو ته جوړ کی آغا چال وال ور سره وکي چا چاو تا نیولی دې شپته ته لاغه ور کول سره نیت نشتا و چای مولوی سے بدا ور کېږي و چې دا خو مفکری نام هو چې دا چته ویل چې مفکری چې دوی تمفو کی لا يحل مال امرئ الا بطيب نفس ته خو چې خپل ځړې ته معاف کی خو شرم نه وي چې معاف مې دني غوړو ځکه چې ته پیژانې چې پټنډه شه د یو ته لیا نشتا پیشن میں جوړ دی نو د مورین عزیزونه دا ماغه د قران پاک برشه خبره رغله چې اعمال په درجه شه خالی دا جنت ته متابه کېږي چاچا کېږي توی چې کتریر کېږي دا جنت نمخ درې پټکینا دی 3 چیک پوسٹ آئیں گے اول پټک شه عقیده دو دوام پټک شه حقوق العباد دی دریم پټک شه حقوق الله دی ان شاء الله چې په دوه پټکه وته لستا به په دریم شه حقوق الله شه رحمتینه چا چې دا کی دادو چې په ملک سره په مول سره حکومت سره ژوندۍ جوړېږي زړیا او روحیا او دماغ یا نه پوکتی دغه مردوړه کې د په وجه الله تعالی د دغ سړی نه سلیر 20 غنټه ناراض ده چا چې دا کی دای چې ژوندۍ په مول سره جوړېږي دا به خويند تمیرو شیخ حسین ورکای دا چې سودو کوي او شای خرڅای به په درویغه کا سمینه کوي سیک چې په درویغه کا سام په سودو کی لا یزکی هم دا خدای په جهنم شان پوکای په یری پوکای نه ولا یکلمهم الله خبر نور سره کوي ولا ينظر الیهم چې وینېش کې بای خدای ورګوري نه چا چې شانګری پټوي دا خدای په جهنم شان پوکای چا چې چاته ماړی جمعه ټوکړه وروي او وی چې مړه ته خو مش په ماړی استریه دا خدای په جهنم شان پوکای و د مورینه دوام چې دا حقوق العباد دی جی چا چې چانه درې پیسې خړلې پیواري پیښه سل پیسې دي او سواوي قبیل منځینه ونه کټ کېږي چا چې یوال وشم د کالوندې کړي او ته با کم زکه د منی غوند ور په غوړه کېږي و د مورینه بیت الله شریف ته نبی علی السلام ویلوړو وچ او بیت الله تو ډېر مقدس یې معظم یې مکرم یې مشرف یې وچ مو په خدای قسم چې تو نه مومن مسلمان کی معزیت ته غریب پیژنیے یا رسول الله چې کېر و داری نه پوجت کپڑے نه په سر سر تیر په شرمن نبی علی السلام چې نه غریب آغا دا چې غره امرانی کی وی وہ پغری ایک شیر دا پہاڑ بھی دب جائے گا غار وی ڈیب شی لیکن چاہ گرے اونی والا چاہتے زیادے کڑی چاہ غیبت کڑا جی اے دے غرام رنے کیے وے تقسیم شی وہ خالق ہوتا وی لوڑ وی دے خالق گناہ پانڈے پورو چاہی دوے جہنم فیصلہ ہو شی اللہ نبی فرمی چھ دا غریب سڑے بیت اللہ تا نبی علیہ السلام بھی چھتو ڈیر مکرم مقدس یہ ہوئے چھے پا خدای قسم چھتو نا مومن مسلمان کی مازیوت تا
زکا بابا بولے شاویئی ڈادے مندر ڈائے مسجد ڈاہدے جو کچھ ڈینڈائی ایک بندے دا دل نہ ڈائے رب دیلا وچرندائی مسجد گیرے مندر گیرے کعبہ گیرے سب کچھ ڈادے کبیڑانگے کا مندرین آرانکا جمتین آرانکا ایک بندے دا دل نہ ڈائے چاہ موتنکے رب دیلا وچرندائی پزڑے شاہ اللہ استیری قلب المؤمن عرش الرحمن قلب المؤمن بیت اللہ مومن زڑ دے اللہ عرش تا دا دے اللہ کیر دا احب الاعمال بعد الفرائض ادخال السرور فی قلب المؤمن دے فرائض نہ بعد محبوب عمل چہ مسلمان زڑ تا خوشی ورنہ کجی نو دوام پٹک حقوق العباد دا جی و انشاءاللہ چہ پدوے ہوا تلوستا حقوق اللہ شب رحمتی نہ دی نو دا آغا سڑائی کوائشی چه دا کی دا بارو بارائی بے حقی نویر کوائشی نو دے مورین عزیزوں نے دیتا ہوتولی نیتی نہ اکڑے چاچا نیتی نہ دی تشائی کئی ہے حقوق ویر کئی ہے بے پاتا اولا گئی ہے شادو جی پاتا اولا گئی چه دا اوگونے میں ویلے نکابلے جی مڑا مو په خدای قسم چې اس بروم ته پونو کو په ممبر مې پوسا لول کی د غازی چې د نو نو زون او چې رښتین وی ته به وبسي پټول باندې وې کای کنا پتو سه کای خنو بوسي صحیح ته به نو بوسي کنيو د چې بیا په مخ چوڑ نه رداو موبایل نه نار شای ډیلیټ کای حقینا ور کای مایند پلارینه دغه غونډه جنې نه مېر پلور هپا دی چه میر پر دے چانا پائی پزل کا دن شیخ اللہ کلمہ نور نصیب کئی قد پیغمبر څخه بیویا وکا پخلی نہیں تویلیا وہ چه یدل دن حپا دی بیتون فرض قبل جنو دے نفل قبل جنو تبا قبل وہ پا دریو ریدن ادیوتی چه مسلمان سر خبر بان کرے چا وہوا ماتو دائی مرش فقط دخل النار ڈائریکٹ جہنم دے بخاری حدیث تا او بل حدیث تا چه یا یهودی مٹ شو یا نصرانی مٹ شو وی چه یار دیر کولی نشل چه وریر سر مثالوم کلوم نشتا دانمون چه پدا ٹولا مجمع شا یواج علی نوستای کنا یو دیگه ٹول مجمع مال نکبلی چه دا سے یوی چه مسلمون سر ہے پدرے ورد نزیوتی رشتہ بند کری یارا وی چه پلونکی سر ہمیں خبر کول زرنو گوڑی پلونکی تا میں وی چه قتل تردن کری نو دے مورین عزیزوں نے تبا دیتا بھی چے سیمرا خلق خپا کڑا ہے حضرت علی تا نبی علیہ السلام فرمائی رشکی وے جنات والجال کیا تا باناو تو سے نن میں غن کنین در شریکڑی دی وہ کنین یا بغیر دے شودینا بے سڑائی تروائی نشی دیرے یہ مروات بدیو بیا سالیر وزرا پریتو کاٹ سے چرے مروات ویالتا برحمت وی وی چرے وزیر وی خدای پا نظیر وی کنا چرے بانے سائی وی بے سرود نکل مسائی وی اما سلام نتا اگڑا گاو سلام تا اگڑا مولی سے وہ دہریا مناظراوا بیا مولی سے کے توبینا رخستی بے موغن یو یور ویغو تے چے مولی سے زیادر سر ادریمو ایغو تے چے ورکش تتشائی کا ویزو ویازی مسالے کاؤ ویچے مولی سے چے توتا مسالے در خاتمے شی بیزگا وسالے کاؤ ویچے انشادو دا کے توبینا ہوئر سر ایسے میں کہ تو بینا اور چکڑ گا اسلے اولتا دہریاو تے چے خدای پاک نشتد مولی تے ویل چے تو لیدلا چیرے دا بے خدای خو لیدنو شی چیسی سر استڑی کڑکنا آخری دے دہریاو تا ویل مولی سبتا چے تو یہ چے دا اسمونینا اللہ پیدو دی و دا غرینا اللہ پیدو دی و دا مزک عرش اللہ پیدو دی بے میش خو چیوا کے ٹا جوڑا کی بے دیم را یو ٹیکٹر کچرا پرتائی کنا دار تاوشا چا اللہ پاک آسمانینا جوڑ کرا کچرا ہے ترشلا مولی صاحب کے تو بینا بان کر چا خدای دے پر ڈیپ کا چنیے مانے پیش رکھنا گاو سالے اور اتانوسو چے مولی صاحب مسالے در خاتمش لے ویچے تو تاویا مولی صاحب موتے پریر دوا چے خدای دے پر دوا براغے ڈین کا دا زی پر زی چے غرینا کے ٹکڑی دی دا زی پر زی غرینا سدی ویچے پر دوا براغے ڈین چے دا دے آسمانے کچرا دو ویس مسالہ خونو تو کنا گاو سلاوا ویچے خدای کچرا دو چے دا غرینا ارتکاولی دی نرد مورین دامی وا گاو سلا تا اکڑا شادو جی
بیا بدی خانو سالیر وزرا پریتو شده ہوتے چه ساڑیا خو اسپریتی از دپو شزه اوزو کا نی خو چره علاجو کا لوٹ را کنا دیرم یا والی شیو حکیم و اختبر غی دوی دری ورځې مزال ورکو اغه ډېر ترخه دا وای جوړولا چروغای وې سکلا کنا کاټته بیا په شي کېګړې شده ہوتے چې است چروړلا خو خو اخرا او خو اخرا کنا د او خو بیا ولای کس چلا دا دې چټ کېروي गुजारी रामी पाला वेरता दादा लाली गई जिसकी दर्दी रे हो जाओ मुझे का जलजला रोगला ऐसा शुद्ध उतारे चे रोदे उड़ला उखो खुराक ना दाई उता भी चे शुद्ध ख्वाशा दे तो चे पोसा ना में पकोड़ का वे चे खड़ाई न शुद्ध तरखा दो निर्तो से खाली कोड़ा गुलगोड़ी कलिश की कुनेन देर के علامه خوشاله کا دا الله پاک چې دا کنه دا حبیب دا او طبيب دا چنچ ول پر شه به خامخه وژغه چې انټرنیشنل هغه وستا کنه چې شو انځلی وستا شهر مولیا डी जे हो घंटा دوی وته سالیر 20 घंटे په डी जे شه لاګي دا باندې غون تو سره پدا چنچ شه د پیغمبر اسلام لینا نوسته دي سیک نوسته دي دا ټوله تیر ساری د نبی علی السلام لینا دي پیغمبر لینا دي و دا به هاتب لګولای چې بازار ته رسای سړای د خې نه خلاص کې د ایمان نه خلاص کوم د خدای وای چې رغه شدا خاندانی لیدې شي ورسره چې دې سره نوسته بیا مې وته ویل چې ګورا خدای ته وګورئ د الله طرف نه یو طرف نه رحمتینا باندې بل طرف نه تو صدا ډیجه ور روانه دي مو چیرې حق الله مزدرا کواجی نو آغا لګیا دي ټولا ورس په دانو راو چاره باندې تر کی سانټره ولا لګیا دي فیسبوک ولا لګیا دي موبایل ولا لګیا دي زونو نه په قریش ما مایکینا لګیا دي نو دا په دا ټوله دنیا چې نن د خدای غضب ور ټیټتا دغه مین واجه او سبب سوز غانه بجانه نبی علیہ السلام فرمایي چې سوز امشي زنا و امشي درې و بوې وروشي کاترینا و امشي مرزینا و لا علاج روشي اندرخینه و ګرونش داینه نو د مومنین عزیزونه دینا پرهیزو کیه الغنا تنبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع نبی علیہ السلام چې غانه بجانه پرش منافقت پیدا کوي لکه بچ فصل پیدا کوي دا سن کیږي لا يجتمع امتي على الضلاله سوچ میں دا خبر تھا لا يجتمع امتي على الضلاله د مو مت صدا دا په گمراهی نه جمع کړي چې مو مت وی کنه و دا په گمراهی نه جمع کړي وا انجت مغت کا بجامه شل فانا بريء منهم زي دین و زوري سیک چې پړګانه بجانه پټی چې جمع کړي کنه الله نبی چې د مو امتیون نه دي وهم بريئون مني دی و مونږ و زوروي زوی دین و زورو دای مو په امت شنه دي وینه چې غانه بجانه شاینه چا سرای دا اندرے کی سیک سیک پہ اندرے کئی نوے آروائی و نوے گوری و نوے دا سے محول تا وردریمی و چه کم گناہ کاوے بے تو نایمون پوست چیکشی و دغه غوجه ته جهنم سکه ورولې کېږي و چې دا پردی پټګونه و شوده تا ګوري دغه سترګې ته د ير سیخینه ورنه کېږي چې خبر وستا و دا سمرا نشایون چې دی شراب چارج پاوډر چې ته شادي دغه ته د جهنميونه د جهنميونه د بدن نوینا و زوی دا ګان نو چرو کور کېږي واغه چې خلتر نږدې کې د مخ نه غوښه ورته شي و یشوی الوجوه د مخ غوښه ورته شي او یو ورشن په سارو وړي بل نه مترو شي ولری کول مې په پوزي لون دي و چې یو غړایونه ډاک کې کنه نبی علی السلام فرمایي او په مشرق شیک شر دی او برغلا په شر دی ای مغرب خلک په سر شمسترغه و پټي و جهنميونه کپڑے چې یو خطیر ولاله وکنه نبی علی السلام چې د ګرمي نه ټوله دنیا هلاک لهم من جهنم مهاد د ير بستر دي دوزخيونه
ومن فوقهم غواش کمبالا دے یر دو سرابیلهم من قطران کپڑے وے دے ترکولی تغشا وجوههم النار مختوی یر ټپی ورچې مخینه وې په یر شپټ په یو سندو کشه بان کې پدوي پدرې سند کې شو یو تو ځای بان وی چې سې کې کونګ نور وی و د جهنم یو خندا ک پشپته کول شاله دې یر نه جوړ دا دنیا پشپته ورته جوړا دو و جهنم یو خندا کې په 60 سال سے جوړ دا و جهنمی دې خله یو غوش په خله شه دې خود د غرام روي دویل اسمیله وی یو غوش وی دې خله و د جهنم یو ارده هده قیامت میاش مزال پکې ریش مکانډیرم راغاټوي چې پیکای رکی قیامت سره شین بیٹا پیژنې ولړام یې د خچر امر دا چې یو ټاک سړی وای سلويش کوله درد دی پشه و د جهنم فرشته چې دی په جهنم باندې نیناس فرشته مقرر دي علیها تسقط غشر نوم یې زبانیا دي په یواغ یې شاو یا زرا کسون جهنم ته اچي او یا زرا په یواغ یې شر درې الله د مشتو سے ته جهنم نه نجات روکی نو خبره مې دې پر ته شریک ډې چنن قرآن شریف پلماری شه ګرځي وای انر نو خړو سبات اخبار ته ټیم شتا او قرآن ته ټیم نشته د قرآن شریف پنځه حقی ندی د قرآن شریف رغز د کول بیا تلاوت کول احکام یې د کول په احکام عمل کول د قرآن اشاعت کول قرآن پاک نه تر رسول دا ورنه د قرآن پنځه حقی ندی او د مورنه الله تعالی په قرآن شه د شذ په ژغه دعا په باندې لګولې فلا تخضعن بالقول ویسے 33 نمبر ملاو کے بے تو سرا ورر رغه جی کا خیر رغه جی داسې دو اور رب یہ چې تو په نرم لهجه سره خبره نه کوي فیتمع الذی فی قلبه مرض چا پرشه چې نفاق مرض دي چې تا مې نشي پیدا شذ بنه اقامت نشتا جی اذان نشتا اذان ثواب نه دا نشده اذان نه کوي اقامت میں نہ کوي امامات نشي کوي حد شوه طالبیان وی پټاوي وی طالبیه دي چې ویله حکم دا اول طواف شرامل د جی پلوونی دو جی دا پدی نشتا صفا مروه شه دنګ دل نشتا حالانکه د نمیر نبی ناوسه قیامت رسا ټول نبیون ټول ولیون ټول شهون ټول اصحاب ټول و دنګری او امت شده نه دنګری اے دې پلیاره تللیا پردا دو جی او خاکی ټیمی نه دی جی کرکټ ټیمی نه دی چړیا ټیمی نه دی داسه دو په صفا مروه شه دنګ دل نشتا دی چا اجرابی بھی دنګ دلی دو اده دو پارام درمی طواف شوه رمل نه کوي رمل پلونی ته چې پچیګه ګوته ساره بند سه اس د مورین عزیزونه الله د مشتو سے ټوله ته مفیو کی خبره ډېرې دي تو سے وی چې خو شود نه تمانه کېږي نه ودا چې 50 ګرون وی کنه جی الله پاک حبیب دا او طبیب دا چې نیک وستا به می الله ملګری دا وہ چې بے غلطی به می طبیب دا علاج می کوي چوڑو دوا قسم دو یوا چوڑو ډاکټر دو اده اپریشنو کی 100 شاینه دنه درېږي دا څه دو کنه و یوا چوڑو دے ډاکټر دو ډاکټر دے علاج پکای وہ ډاکو دے پمړای دا لیمون سدی دا روحانی ډاکټرون دي دے تو سے علاج کوي جی او کبه تو سے بیمار وی زائد واڑی کا شرین زای و زاری دانینا دنه زار نه ډاکای و دای جوړی به ډاکټر صاحب سوي چې پرېږ دا وزړه په خوش کا کتوي چې ټینګي اون څه دلو سي تام کا چې زارو نو وبسي اے چې واه ډاکټر صاحب بلادا ډېر څه ساو کی پړ مې د سړې بته کړه داسې دو نور مو څنګه خنون تو سے مغون ټیټستر کې وستا چې زو پوسا نظر در لګیای تا خو ساو کا خبره دي چې بلته کوي او عمل په میدان شو غرونه دي خدا ویل خو دې پر کې چې زیا عمل کو تو صاحب کیږي احکام خو دې پر بیانېږي نو د مورین عزیزونه پردا میں ډیرا کمزوري اسلا برکاشتا پردا میں پاو دو پیغام شو دی شه نو یو طرف ته به پردگی ماحولی نه جوړ دی بل طرف ته الله نبی فرمایي چې نکاح آسان کیه ګناه لیاره باندې چې نکاح ګرون شي ګناه ته لیاره کولاو شي
یو طرف ته چاته لینا نوسته چاته خوایند چاته زمونو چاته ورینا او بل طرف ته نکاحینا ګروم دي اس د نو نسل سو کی دا مې دغه تسخ کړی دي چې خپل سره خوشایي یو کا سره ته چې مولوی سے مشخو قرآنی نه کړی دي مو چې شرمولیا به د قرآنی نه مې چې رکړی سره چې دیا ویلی چې بل نه کوو ما ویلی چې بل نه کوو हे बार ने टेलीफोन को मो चितवा के फरा पर कवे दुआ के फरा पर नो शारी पाठ देता मैं नियतिना उकड़े इंशाअल्लाह दे मोवरिना अजीजों ने दा बीबियों ने चितो से के रेशे दी ए दगे डेर खोजो मेरो प्लोरी आस्ता ख्वाइन देवरिना आस्ता काड़ा कबीला आस्ता दा तो बीबी सुदो तो पकेर शे दे तो बंगी दो तो शायद दो बंगी पेड़नी है तो से शेदा से प्यावड़ा सड़ा इस्ता चे लीने दमने गोले पड़ देगी ना उमिंजी सेक मिंजाइशी है ए लीने दमने गोले पड़ देगी ना तमिंजी का ना दादवे दरे कोले वल नरसाख तरीख बियासी पदक जमी से सेदा लदोना लंकी विंजी जी दालवोद ना जी कीमा शुदा चालवोद सर अशपाते रखी والودی بیماری پتا نه لګی چې کیم دی خو ډېری خو چغی دی کوي ورره مېری سبا ته سار تړلای لکه چې شپه خو د پته راي په چغی په وانګلی کیما شوه چال و سره شپه ته راکی و دو داس نه وته چې خدای دې مړ کا او برباد شه زیاړه شر نه وته کی پدای واش په باندې دې الله دې ټولو مر ګنای نه معاف کی و دې 15 کوله ثواب تعالی کی کیما شدا چې نکاح هو کی د خون سره ای ول منځ په ځای الله دې یوشتل منځه اجر ورکای کیما شدا چې پالوت به مرشی په دا ورځ یا الله ورستنی ټول ګنای نه معاف کی شپه په نفله بدلېږي ورځ یې پرېږه بدلېږي چې دوارا کتاو کی لکا تیارا کت نفل چو کی یا رسول الله میر میں پیجای اولا نمیلا دمرا گرمم زکوا چې ما غوشه د پاچولیو به واغه غوشه ورتا وا مو د خپل میر حق ادا ک نبی علیہ السلام فرمایي چې کې شاید چې ته پیدو کې دله اده تو د میر د یو راک تکلیف صدا کې دایشي اده یو راک حق ته ادا کړ پتو سے د مایند ډیر حقی نه دي نمیلا میں پیجا وړي دو نمیلا جی وچ کې دایشي کده یو راک حق ته ادا کړای نو د مورنه الله نبی فرمایي چې تو سے خپل بیبیوں نے په مخ ما وایي ای زناور غونده په لاوړ ما وایي و د میر پلور زیاړه ما وتا کوي سب المؤمن کا قتل ہی مومن مسلمان ته چې زیاړه او کې لکه قتل یې چې کې دمر ګناه ده سب المؤمن کفر مومن مسلمان ته زیاړه کول د کفر برابر ده سر میں په خلاصې شي کنه بداوره تو کرا دو بیا روغلا دالنګریا روغلا ایو نیم کېریا ماشاءالله پرایمری سکول امرای به وتا په هوا دالنګر و دایا دو دایا دا بچیتا پی نور کای میر دا دے میر دے وجود وینے دی وینے نا پیے جوڑے دا تول ووتا وینے ویر گئی وہ داوے تپ غو مشا ہوتا ہو خلے لیاوے پیڑا بھی ہوتا ہو خلے تپ میر شتانا و دا تو سے یوے شدے دے سلویش دے 15,000 خرچے نخلوص کری وستا تو ستا پتا نشتا بے دے مورنے اللہ نبی فرمائی چې دیه د کاژه پښتې نه پیدا دي تاسو نه اغ واجب پدې شي کاژولا و پښده شه زید دا شدا وسړای به سر تن سره رسای مړکا برشه شرمای جمدی په جمدین یې شرمای چور سره په زید شه به سر ته د سره رسای شدا وسړای به سر تن رسای به الله نبی فرمای بختار دے تو سے بختار دے تو سے چې خپل بیبي سره بختار وي اعلی نبی چې پټوله نه ډېر بهتري د خپل بیبيونو سره فاستوس بالنساء واز نصیحت تا کوي خپل بیبيونو ته تشای کوي واز وای شه رضی الله عنها په مو دمرا ګرونا یې نبی علیہ السلام یې لکه حاجر نه چاډی کا ربو سے اوګه بین په شکشر اما جانو ته چې یا رسول الله په مو داسه ګرونی
لکه حجر نه چاډی کر داله کې او کو چکای په شکشر دوازل نبی علیہ السلام وایشه منډه کړی دو یو ځل د میشتو سه مېر په مخ تاشلا به په بلا موقع نبی علیہ السلام مور سره منډه کړ به پیغمبر علیہ السلام نه مخ تاشو چې خپل بدل مې د نو خوسته کنه دا یو بهترینه رشتہ دو ایسو زه په پښتو شه ته وی کنه ته وی په پښتو شه ته وی د نن څه بولتا este میشتو سه ساړی چې دی کا خیر در رب شوای دا درګه مرګه شه او په دا مشکته شه خړ پړوي مقصد دغه چې برتی دیره کوي نصرونه خلو دیره کوي سره الله یو ملګری وای چې د نصر چې دا ته په پریچر دوايي شه وچنا په پلیټ شه وچنا په جام شه وچنا په جماعت شه وچنا په پړکی شری مولو شه وچنا په دا خولي خلشر داوي چې په پلیټو په پریچر نشر داوي په دا خو رسګله خو راځړی ګلاب جامن پخورا کنا به داسې نه جو خلینا د یوګاز بیزی ورری نبی علیہ السلام میں مسواک پر ذوالقدن شاہ والا نبی کریم سلام آخری الفاظ دخلینا شروعتلی الصلاة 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 میری امت نماز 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 نہ چھوڑنا بالکل آخری الفاظ وما ملکت ایمانکم لون دے خال کے مزدرون نکرون غلامون سر رغیر رویا کئی دختیم سے عبدالرحمن رغی ابن ابی بکر دے حضرت عائشہ وریر در رضی اللہ عنہ اغنا مسواک ہو جی تو سلیش کی مسواکی نہ ہوشا یہ چاچا نشتا دی دا سے ورطا جواتا ہی ہے یو دوا درائی سالیر پینزو 15 20 30 40 تقریباً دے درے ہیں سے مجمعنا نشتا ویس میں کہتا ہوا چے انچی خشتے ولیارو بسیے دا مسواک اے پہ لمو ولیو دو کاسویزاوے ہو کترے وشه یو ځل د لويش په کښش لاونیات ته کو د مسواک ایسی چې توهین وکي په کافر شل نکاح ته موت واجب القتل نسبت یې چا سره ده د مدینه جانان سره تو سه د جماعت شخص شتا کنه په داسې کویش کې دیکایي او په لټرین شه امتیاز پکایي کنه ویل چې د خشت نسبت جماعت سره ده تو سه پر خیل بن افشار دایې قران نشتا پشه او نسبت یہ قرآن سره دے لرگی قدر کائیے کا نہ کائیے دے قرآن پا خطاکی بندے سیک پیدے سا پکائیے قرآن نشتا پشے دے قرآن دے خطاکی قدر کائیے کا نہ کائیے ویلے چی نسبت یہ دے قرآن سره دا دا مشتے سے پا محیچ سنت تی دے آدم علیہ السلام نے امیر نبی پیرے دا دے چا سنت تی دے ٹولے نبیوں نے سنت تی کنا بے نئی سانکا چے چوڑو پا مختیرہ کے بے دا پا متیادے نلیے شے بیجی کنا بیچے کلا تا پا مخ چوڑو تیرا که وہ شیشه تا اگوره وہ تو تا پا شیشه شه زون کشلا ولی دشی بے تو یس مفتی صاحب نا پاتا ہوکا چنے کاخت پوتے شو کلوڑو چے سناتے نا زون خالی کے بے تو تا زون کشلا ولی دشی یس تے نکاح پشتنا کوا چے چیرے لوڑو پا ہوئے کا پوتے شو دے غزا منے پا زونے میلے بکڑی دی دوازا منا دے سارا تلیوی حاج تالا میں ٹولا جون کا بیچا شایطانوں نولی بے قربانی کا یہ قربانی نباد بے احرام پا باندی ختمی ری کانی اغستروی واری کی تاوی چے تو آمی میں بے احرام پا باندی ندونی نا پارخ کیے کنا چے شایطانوں یوشتل قربانی اکڑا بے یاد عربیون وی چے حاجی حلال 500 ریال 10 ریال پا 50 ریال سار ارخری کانی وریر میں چے کلا پا سار چوڑو تیرا کڑا کانی یا چوڑی خیمیتا روڑو لا آمی پا ساریا چوڑو تیرا کڑا کانی یا ستر ورری چه روغای وی چه پا خمیشه خو میں آمی گونده سڑائی نوستا دو تے چه خدا خو میں آمی دو چه بیده دا سکڑی دی چه خطوی چه دونی نا حلول کیے نیر تو سے نا پشتنا کہو چه کشولی شدائی وہ سار وہ رخ رہے خو پا سوتی خود اونا جوڑا کر دے غزا منے دونی نا مانگت بانگت جوڑ دی سبحان اللذی زین الرجال باللہا دا دے سلارم اسمان فرشتے ذکر گئی پوکی دو ایک ذات لرا چالا تلا ساڑی پشیرہ کشلی کڑی سبحان اللذی زین النساء بالزوائبی پوکی ایک ذات لرا چالا تلا شدے سر پا کوسی کشلی دی اینی شدے کشل والا سر پا وشتونے شدہ وہ ساڑی وال چی دا وہ دا یونیم سوی چی دا کیساوی لکا غرئی کا دی
دا خو د انسان حسن دا حسن داسې دو کنه دو یو کالی جیټه و بل کالی جیټو به نکاح وشو نکاح نه بعد هغه یو لوړو سالره میاشته تا چې روغه شو دا وړ کې منکر لږ دا خو سو پیدا وندرا دو ته و چې خو نکاح خو مشو د دله منش کی سره سانګ تکیه کا روزیش لا خو روزیش لا کانی دته خوندون ډیر دی متشد ډیر دی دو ته و چې ټیک شو دوه شاینه مون نو وی شریک کړ مخشه می تبلیغ چار نه کول است تبلیغی شلو و مخشه مجیرا نو اس مجیرا پرشلا دا دوه شرطینه تو شلو په مخ یا چوڑو ته راو و تبلیغ تماشو ټیکړه خو یو شرط می تیا و منوي چا سرانګه و چې داسې وکړه چې ته په سر چوڑو ته راکا و زه په مخ چوڑو ته راکا دیو ته چای دغه خلکو د شوده وسوي چې د به پزون څه کړي چې دوړ نرغان غد بنګت خو جوړ شي کنه دو ته چې به ته شوده دلو سره خلک دلو سره په سر چوڑون ته راوځي قیامت شه پیغمبر علیه السلام د سرنګور مخته کې چې زسه کې بشپا چایي کاسه کې کاروسای زه خپل نبی ته ور مخشه کې سرنګ ټولې نتینا او ته وګړه ان شاء الله تو سه ټولوي چې لا اله الا الله الله تعالی وی چې بشک ذا الله مو باندې اشتیا ویل مون علاوه بل الہ نشتا فاشهدوا فرشتے گواہی چې مو کلمې وین کی مغفرت کلمه لا اله الا الله پاسپورت ته دی دا د جنت پاسپورت تا و چې په پاسپورت و ځانې به بیا بیچاره پتلای شي محمد رسول الله و زادو لا اله الا الله یقینوں کی تبدیلی محمد رسول اللہ طریقوں کی تبدیلی لا الہ الا اللہ دے یقینے بدلول و محمد رسول اللہ دے طریقے بدلول دیتا ٹولے نیتینا اگڑے انشاءاللہ ایس دے مورین عزیزوں نے اللہ اکبر یو کاستا جی دامرا لڑلاو چه مرش بچا شخونا بیو بل نیک سڑایو چې مشوم تیارش لایش یرو وستو ورچیږي چې بل کلی ته وېس اوور سره شاه کی اوې پیرانی نه به ور سره شاه کی چې تل پلیاره باندې یو کاس ولید نو واخ ټیمو چیرې روانې په نیماش پا مې چې د مړه شوا د چې شاه کی کو شاهول ته وړو مې چې تر سازي در سره شاهو چې شاه یې کو پکابري خدای ته سوالو کو دایر لړوا کړه لړو چاچا کلی نه روان کړه وغه شپه په خیب شولې د دای په جنات شو چې به ته خو جنات ته رغله چې مو ته پتا نشته چې پته شي بخښلای وا چاچا د تو سره د شاه کړ کنه چیر د مو په قبر خدای ته سوول اغه پتا وکړه چې خدای ته سوول دي اخ په دوی بخښلای اخ په شروغه چې توبه خدای ته سوول وچ مو ته چې خدا پاکا دا په نیمه شپه کا مو د شمان واکنه او مو کړ سره غلوا دا یو یش مې پکیر شو دا همو تعالی لو او الله په نیمه شپه مې توته درس پر کنا جی یا الله ایسے کیا نشتا او مثال دی رہتی ہے وہ تو بے رحم کرم ملاو سرو کا کنا جی بیا ورینه چې کیما دو وچ مو خدای ته داسې ویل دي درته مو ورینه عزیزونه الله خلوی کریم بادشاہ دا ټولش په شراب کباب بهایی عیاشی فحشی یو بادشاہو خو ورځ سپایو پوانو کچانو سرمنی خروپوا باډی ګارد ته و چې په دغ پټیو کې مرهم په لګي علاج یو کې چې کله مړ شو به چا په خې بولی د په جنات شو چې به ته هټول اشپالیږي چاره کوله یا شی دې کوله و چې مو ته خدای پاک ویل چې تیا سپای وې ته شای وې تیا و چې سپای وې خو ته د مو په سپیرا همکو به مو په تور همکو ته چې سبحان الله نو الله لوی کریم بادشاہ دا اچ کلا تو تویے چې یا الله تبا میں دو بے دش پتے کو لے گناہی نہ ہوتا معاف کی خٹول گناہی نہ پنے کی تا بدل کی وہ سر اسمنی نہ اکشلی شي وہ چې ځوان سړی تبا وبسي به سله شهیدون اجر الله ورکړي سمرا وہ نبی علیہ السلام چې انا حبیب الله زد الله دوست یوں والشاب التائب حبیب الله کیم سړی چې په ځواني شته باو کی دا الله دوستا انا والشاب التائب فی الجنت کا حتین و نبی کریم علیہ السلام چې زو ځوان ته بغور و جنت شه پیوزي وی توبه شاب احب الى الله بتوبه الف شیبه و د ځوان ته با الله ته د زره بډاګونه پته بنا ډیره محبوبه دو تاسو سیکشتا چوي چې په هاته بامه دو اله سے گپ لگائیے
په هاته به دغه دو کچا سره مې بدیې وی به ور سره جوړه وکي کمر پر میں ہپائی بے روزی کیے کچا خاکینہ ادھر بنے ویری کیے وہ چه لاس لا کاری پیے دے بینک نہ رونے وہ پلیار شیسیک دنا یہ سی بے دے گاٹا اکڑا کتا ون چه چاگئی باتو کے ایتول منزینا و ایتو حجینا و ایتو رجے و ایتو زکاتینا و ایتو صدقے دا ٹولے بلا ملنمے تا لوڑے شی ہاں غیبات سمر سخ گناہ دا جی دا دے میرز نکیری دا ٹول عیبینا پا مشتر غلی دی جی نو دے مورینا عزیزوں نے لوئی کریم بد شادا اے مشتر سے جوڑے پہ انتظار دا یا مسیع النہار باس کا نیرہ ٹولا و رزدے حفا کر دو اخت رحمت غیر ویڑا کی مشروم ویا مسیع اللیل ٹولا شپا دے حفا کر باس کا نیرہ تباو بسا توبو الاللہ توبتا نسوہا یا ایوہ المؤمنون علاوی چو مومنوں نے پہتے بیو کیے نو دے مورینا عزیزوں نے کریم بادشاہ دا مشتو سے تبے پہ انتظار دا جی چے سیک تباو بوسی کہ یومن ولدت ہو امہو لکا دے میرنا چے معصوم پہ دوشی دا سے پوکشی کم اللہ زنبالا گویا کہ دو گناہ کڑان دا کم خیوین یہ تو سے ہاں دوستوں نے دے اللہ پہ عرش لکلی دی پہلا جملہ چے پہ عرش لکلی دو ان رحمتی سبقت عذابی رحمت تے مپ غسینہ مخشدہ دواما جملہ پہ عرش لکلی دو انی انا التواب الرحیم لکل من تاب ربی چیزو تواب الرحیم یوں چے چایا موتا تباو گڑا جی نو تباو اللہ تا کئی کنوے کئی دے مورین عزیزوں نے ٹولوی چا الحمدللہ ویلے جی چے دے چاو ماتی میرا اے اللہ نبی کریم علیہ السلام فرمیلی دی لکل نبی دعوتن ہر نبی تعالی و مقبولہ دعا ویردو قد دغا بہا ہر ٹولے نبیوں نے غشتل کری دی فاستجیب لہا اللہ تعالیٰ کا بھی لے کری دی اے مشتو تے خویر نبی فرمی چھے مخبلہ دو پٹا ایشی دو چاہتا میں ایشی دو ملیونے تا تبلیغیوں نے تا مجاہدین تا شاہدوں نے تا رالی والی تا بیشی دو رالی والی پیڑا نہیں چھے چا پانسیا ڈرینا شوی دی اے جہناما ڈرینا شوی دی آغا گناہ گور امتیون چھے پا دیئے دے گناہ پا واجہ جہنام وجہ بھی اور پلازیم بھی میں نے اپنی دعا کو چھپا کے رکھا مخبلہ دو خپل گناہ گور امت تا پٹائی شیدو تو سے جی سبحان اللہ یا رب دا مو امت صدا دا حساب کتاب موتا روکا چھے مو امت پا گناہ نیرہ امتینا حبار نشی اللہ فرمائی انہم امتکا وہم عبادی اے تو امت یوندی دے مبان گوندی تے تو امت حساب بزو خلو چھتیا پا خبار نشا یہ چھے سبحان اللہ دا سے کریم وہ دے مو امتا نبی علیہ السلام بل روایت تھا وہ دے مو امتا چھے دے نیرہ امتے پا مخشخ میں شرمندہ نکیے چھے کیا امت شخو میں سترگے ٹیٹے نکیے چھے داغا چھے دا دا عمالی کڑا دا چاو امت تا جی یو آورز یو جب کت راو بے بے دو جبینا پیسے ڈیرے روڑ لے پہ یو آورز پیسے کامے روڑ لے باچے کیم دے جبے والا مشروع اے ہوتے چھے تو خنون کامے روڑ لیے وی چھے نن میں دیر شر جیب والا ہو خواہ جیب میں دے عیسائینہ والا ہو بے ورستے سوچ روغائی چھے دا سے نہیں چھے عیسیٰ علیہ السلام تا دے میر نبی گلاہو نکی چھے تو امتی دے مو امتی نا جیب والا دا وی چھے کہ نبیہ میں جیب تا ورو چاولے چھے دا سے نہیں چھے کہ امات سے میر نبی سترگے ٹیٹے نشی بیغ جیب کتری چھے کیمہ دور ریر لوئی نام میرکو وہ ورین خدای وہ قرآن تا گوری چھے میر نبی ہو کہ امات سے سترگے ٹیٹے نہیں چھے دے مش پا مالینے بندے خو بدائی دائینے 10 ول زوریتا کولش کی خو خیال ہو کیے خدای وہ قرآن تا گوری چھے دے قرآن پا غیش پر اونسیے دا شرمولی شاینے جبینا اوبوسیے دا آغا خالتی چھے پا قرآن ڈازینا کئی دا آغا خالتی چھے پا قرآن پوست رنجیری دا آغا خالتی چھے قرآن پا اتل خالیتا غردائی
داغه خالتي چې سویرله زره میشته مشمون ذبح کړ داغه خالتي چې په مسلمانې سیریر ورای داغه خالتي چې 1400 مسجدین شهیدون کړ داغه خالتي چې سلويش 50 لکه د لبنان او د شام د اردن د فلسطین د انبیاء او د اصحاب الود نن د کرینا به دار پروت دي د اردن خلک میر جماعت تویل چې میرا د ټوله خبره زغمی خو میرا نه وچ تر ساری پیغله لوړلې دلوړه تند مشته مفتیونه وای چې خریا خوري او سپیا خوري عمره کې او چندخه او بلیکیا خوري هر شي خوري توست راودي خو وچ د ډېر لوړه تند نه وچ د میر نه پیغله خويند لوړلې سيونه پلا داغه خالتي چې د میرا تر ساری بنه ظلم کوي اکرنه استلی و تو شرمولیا دمره خیا نه درتي چې تو موبایل دغه شرمولی حال کې نه ډاکتا تو سره قران واخ نشته دا تو سره د حبیب علی السلام د طریقې د سنت خیال نشته دا یو کل ټون چې جوړ کی به ټوله دنیا شه په کورډاوي گاډیون اوسې دي ټوله دنیا شه جلوسینه اوزي ته د خپل ځون خلاف جلوس ویل نه وبوسه تو سمره جرأت کوي چې ته په خپل باندې نبی طریقې ته چړو خوشي ایو کاسو وچ زخه سه کیا نزاوراو په دنیا شه چاته تکلیف نه ورکاو غالبان صدی رحمت الله علیه توول چې ته چاته هو تکلیف نه ورکوي خو یو کاسته تکلیف ورکوي چې چاته وچ نبی علی السلام ته تکلیف ورکوي چې سرانګه وچ د توپ مخ چوڑو سدو د پیغمبر په زړه چوڑو دوي بیغ جواب ورکو جزاک الله بچشمم باز کر دی مرابا یار تو همراز کر دی جزاک اللہ اللہ دا لوی جزا خیر در کی بچشمم باز کر دی تو دے مسترگ کلا اکڑے مرابا یار تو همراز کر دی زخو تو دے یار پر راز بنے خبر کر پدا دے مجنان خپا کیری دعا کا سونوی شیرے نوے او بریتی نوی نبی علیہ السلام سوتا ویلی دی ویلکوما تو سے دوڑے تا دا حلاکات وی دا میں پزونے سکڑی دی حالف الیہود والنصارى حالفوهم تو سے یہود و نصارى خلاف کہیے کس الشوارب اغف اللہا مونچ کٹاؤ داڑی بڑھاؤ بریتینا کٹ کہیے وزیر وشدائیے دا سمرا حدیث تی دخشلی پیغمبر علیہ السلام نو دے خوشو پیغمبر طریقے دے مورین عزیزوں نے دے جانان دے پشے خورے پا مدینہ منورہ شے دے روزے شے وجود خورے دے تمام علموں نے ٹولے محدثین اتفاق تا کی محورہ شے مرد نبی وجود سر اللہ کی دو اخورہ بیت اللہ نا قیمتی دو یہ سبحان اللہ پا عرش عظیم نا قیمتی دو سردار دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم دری سولینا پدوشل اصحاب کاف ذوالقرنین آجید رخ متعلق نو نبی علیہ السلام ہوتے چیزوے ثابوتا شائیں مقصد یہ داو چی جبرائیل علیہ السلام ورسی واحی ویروڑی بیوزو تو سے تدسول جو بین درکاو انشاءاللہ ندی ویلی شپڑا سولا سرد واحی بانشلا کافر طرف نا پیغرینر رونشل چی دا غدا نبی علیہ السلام چی دا دیو پنوم بولو چی اللہ اونا مرا ورشوا دا اللہ پریشا دا تو خوی چی زوی بیدات ثابو در تشائیں مقصد خوی داو چی جبرائیل علیہ السلام ورسی دا ابو لہب شد نبی علیہ السلام تا جو برولو رو ان محمدن قد ودغ ربہ وقلا بے شکا محمد چی دا صلی اللہ علیہ وسلم آغا چکیم دا اللہ پریر دو وقلا اللہ مروار شو رب ذوالجلال حبیب علیہ السلام تو قرآن اور نزل کو وَالضُّحَا وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَا مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَالضُّحَا یو تفسیر یہ داغا دا چے پاو رز میں دا کسامی چے پکیما ورست پہ دوئے واللیل اذا سجا پاشپا میں دا کسامی چے پکیما اشپا میں راج پشپا تو اللہ اسمونے تا چکڑے ما ودغک ربک وما کلا تا اللہ پریشانی ہے وہ تو نا اللہ ہمارا ورندا بل تفسیری داغا دا والضحا مود مومن دے زڑپ نور کسامی واللیل اذا سجا کفیر دے زڑپ نخصت میں دا کسامی ما ودغک ربک وما کلا
تعالی پریشانی ہوتا نا اللہ مرور ندا بل تفسیری دادا والضحا مدد تو پدا تک سپین مخ کا ساموی واللیل اذا سجا وہ تو تکے تیرے ظلف چکلے تو پر اخسار بندر پریوزی ما ودعک ربک وما کلا تو نا اللہ مرور ندا وہ تا اللہ پریشانی ہے وللآخرت خیر لک من الاولا نبی جی دنیا پر ہم دونوں شوے تو تا قسم قسم خبریں کیری تکلیفین وے در کیری تپ دا منے زڑ ماتنگوا وللآخرت خیر لک من الاولا دے دغ دنیا جم دیننا دا آخرت جم دین دیر بہتر دا ولا سوف یعطیک ربک فترضا وہ دے تو رب تو روزی کئی دا یاد سر امیر نبی تا دیر خوشی ملا اٹھلا چه رابو تایی چه دوے دیمرا دیر کڑا کہو چه تر سیمے روزی کڑا نہیں ٹولی چه سبحان اللہ مدینے جانان فرمی ٹولا دنیا سیک روزی کئی ارنے رب روزی کئی ٹولا دنیا رب روزی کئی ساری دنیا رب ذوالجلال کے راضی کرنے کی پیچھے لیکن رب ذوالجلال اپنے محبوب نبی علیہ السلام کے راضی کرنے کی پیچھے ٹولا دنیا رب روزی کئی رب دمیر نبی روزی کئی والا سوفا یعطیکا ربکا فترضا ان قریب تیرا رب تجھے راضی کرے گا دے تو رب تو روزی کئی محمد الرسول اللہ فرمی واللہ مدد اللہ بجلال کا سمی انی لارضا زیغ وحرسا دے رب نو رضی کے جنا وواحد من امتی فی النار چھے دے موی امتی پا جہنم شئی مدد اللہ بجلال کا سمی انی لارضا زیغ وحرسا رضین شو وواحد من امتی فی النار چھے دے موی امتی پا جہنم شئی تو سے سبحان اللہ بیدانا بھی خپا کولے دا دیزا و رولے دا انا فرتکم پیجانی زتوستا مخش تلائی آز انتظامات تکو فرتکم مخش تک تگی چہرے وے یا رسول اللہ پا پولیس سرات بنے پا حوز کوثر بنے اے میزان پا تلاشے آز کا وزلہ گیاؤ امتیوں نے پولیس سرات بنے پر کہو پا حوز کوثر ہوتاوی لوڑو اے میزان پا تلا ہوتاوی لوڑو دے مورین عزیزوں نے سردار دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم سر زناور میناوا جی دے بے جانا شے میناوا اللہ دا مرسو سے مدینہ تا بیدی پا مدینہ شیوا مٹا دو استوان حناناو تاوی دا دے حجیر سٹاوا چے کلا ممبر جوڑ شو اولوی پیغمبر دے دغی سٹے نا خطبہ ویلا بیچے ممبر جوڑ شو سٹا پوتشلا ممبر تا پیغمبر چک شو ایغی حجیر سٹے سلگیے والے نبی علیہ السلام غیش پڑا ککڑا چے تو روڑا ماں دے پیغمبر پا غیش دے مشم گنے پسلگیش واجی چے تخا پا کیجا ما جوڑا ما توے پا جنات سے جناتی میں باوے تو میں باوے جناتیون خوری ایغے حجیر سٹے دے با شم گنے سلگی کولے دعا خردی دے نبی علیہ السلام یو غفیر و یو یفور دا یفور چو جنگ خیبر چو شمال غنیمت شروع گئی نبی علیہ السلام تاوی چیز دے ایک نسل نا پوتی چے مپلا راوی نکاوی بنے نبیوں نے سوارلی کریے دو ز پاش آخری نائیو تو پا نبیوں نے آخری نائیے نبی علیہ السلام تے ہوئے چے تم پخپلا خیساش وخلا دا سے خارو دے نبی علیہ السلام یفور چو چے کلاوی ابو بکر عمر عثمان علی پا مسجد نبوی سے نہیں دے پیغمبر خدمت پا زی بنے ودائی لوڑو ابو بکر در روزاوے پپشاو والا عمر فاروق ایغے وے چولی دے پاتا ہوتا ہولا چے پیغمبر بللے چے کلا نبی علیہ السلام دنیا نا پرداشو صحابہ کرامی چے دا خار دے مدینے پا گالیے شے دنگے دے وسترگے نیش کے بیدل آخری یو کئی تا دون وچو خپل خودکشی ویرکڑا دے پیغمبر پا جدائی شے زناور خودکشی گورا بے جانا بیٹی گورا ایو عائشہ دے نبی علیہ السلام آسمانا بیری دغه خروک شوک پریر دو دلوج تند نا خلاق شلا تو سے لاکا شوی واقعیار وی دلی دو چے نبی علیہ السلام پروغا یہودی نے ولی دو چے آزودے کا پیغمبر خو رحمت اللہ العالمینو کلا وی ایشار دانگے دبڑ بڑائی وی وی پیغمبر پپشش وی سار کشر دو کلا وی لون روغل دے مسجد نبوینا کاتورینا پروتی چے یا رسول اللہ میرا ٹھولے میٹنگ کڑا دا چے تو ملگری دا مشتا ایواو زارو کائی بے میرا نیرا وزیتا سنوی سرانگے تو سے خواشا دو یا رسول اللہ کا حکمی سارانکوں پر وہ کہنی چے میرا ستر اکڑی وہ پلا یا خوئی نشی بیر کوائی نبی علیہ السلام لیونے تاوے چے بیر دریم یہ چے تو سے مندائی ہے تو سے خروکتا وہ مشتا ٹولو ماتا اصحابتا قیاماتا رسا
چې تو سے حفاظت کایې ټوله له ونه ساری ناړین جول چې مش پدغه فیصله روزي نه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحمت للعالمین د زناوره د پیغمبر سره مینا دو پدا باندې ډېر ټیم لګېری د مورنا عزیزونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ویلې باندې يهودي الله کا شوې پرېشلا ولا کا شوې د بچو نه د پیه وختو بچو نه ته چې زر کایې دوی جن سردار می پرهن شدا اب بچو نه چې په مش پیه حرام شه الله کا شوې د بچو نه سرار روانه دو يهودي چې دا ماجرا ولید چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله نو هغه چې مسلمان شو نو پیغمبر علی السلام سره د حیوانات مینا نو داغه دوی جن سردار عرش عظیم ته روغی تنت قانون ورینه نه تو سے وروی جی الله دا په عمره او په وزش برکتی نہ ہو چاہی د مورنا عزیزوں نے کیا بات ہے وی چې الله متول ادن منی هر نردیشا ادن منی ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنا سیل بابا جی یی کسوک لیدل د سردار غړی سردار دغه سوي چې مخمخ له تنوس دیدار دغه سوي چې آمنے سامنے بیٹھ کر دیدار کای موسی کلیم الله ته پتور باندې دیدار ورک و دو ته چې رب انظر الیک الله زه تولی دل غړو رب فرمای چې لان ترانی لیدای منشه ولکن انظر الی الجبل غرت نظر کوا فلما تجلى نو تجلا کې ریاغه غار نو برداشت کای موسی علیہ السلام بهوشر پروتو رب فرمایلیا موسی فخلق نغلایک پونه وبوسا انک بالواد المقدس توا دا پوک وادی دو پونه دو وبوسا سردار دو جهان وی چې ذا الله عرش تر ورسدل فاردت ان اخلق نغلیه مویا اراده وکړه چې ز پونه وبوسو ځکه چې موسی علی السلام په تور باندې رب ته ویل چې پونه وبوسا الله پاک ارشاد کو ان کان موسی کا موسی پونه استلیه وی فهو المرید ام مرید وہ وانت المراد تمہیں مراد یہ وین کان موسی کا موسی پونے استلیے وے فهو الطالب آدم طلب گارو مو طلب کوین کو وانت المطلوب تمہیں مطلوب یہ وین کان موسی کا موسی پونے استلیے وے فهو المحب اے مصر امین محبت کوین کو وانت المحبوب تمہیں محبوب یہ لا تخلق نغلی کو سبحان اللہ آؤ جوتے سمیت آ جاؤ نو چاچه د پښه خورې عرش نه قیمتي کیمال یاړه چې د ابو لهب ابو طالب په بدن باندې لګولې د پیغمبر کم غضب په جهنم شه د ابو طالب دا پیغمبر لیاړه په مشلې دي کیم کېته چې لیاړه ورتی کړی دی جی بیر بوزاغا مدینه شیو د انس پکیر شه دا یو کې یای د جی دغه نه چا غسل او 10 کول بیماری مرضی نه ختم دل زمزم کہتے ورتے اکڑے عبداللہ ابن مسعود تے یا رضی اللہ عنہ یا رسول اللہ چی تو نہ بچ لے میرا ویچلے نندے کہتا ویلے ورو چولے ویچے تو سے دے مو دخلے بو زمزم خواہ میں شاد شیئے جے مو دخلے جوٹا زمزم خواہ میں شلی کنا امو ورستے روان دی امتیون قیامت رسا جی زمزم کہتے جوٹا ورو چولے چی مو ہر امتی تا امو جوٹا ورسے جنت البقین روان دا نبی علیہ السلام وی کاش چی مورینا لی دلی با اصحاب ہوتوی چی یا رسول اللہ اولاستو اخوانکا ویلے بے مرد تو رینا نہیں نبی علیہ السلام فرمے چی لا بل انتم اصحابی تو سے ہمیں ملگری ہو سترائی میں ہو سا رینا میں سیکتی دا میں چلی دلی با اور نیم لاکھ موٹر سائیکل کا عمرے تیڑن کی پشل کا بنگلہ جوڑائی عمرے تیڑن کی حج تیڑن کی وہ جنان کو نزون نہ جوڑائی نو حضور علیہ السلام طریقے تا ٹولے نیتی نہ اکڑ دا نکاح تا چے توستا مو پا خدای قسم چے پگڑ دش پاشار ختم شی دے پیغمبر دے مرا شان دا چے ٹول ملیون سا روٹا کوئی بیان شی بیان ہوئی دے میر دے نبی شان تا بالکل چا سوچ نور رسی پا تمام نبیوں نے جنت حرم دا تنبوک را پیدل ہے غن ورگوری ہے حرمت الجنت علی الانبیاء پٹول انبیاء جنت حرم دا حتی ادخلها چه زنو تلا یوان شتلا ٹول نبیون ٹول اصحاب ٹول والیون جنت ٹکٹ وی جنت تتلائی نش جنت ٹکٹ وی اردنی جنت چبی دے چانا دو
اے مشتو سے نبی نہ دو بلچا تا جنت خلوصے جینا اے خوشو پیغمبر بغیر بلچا سفرش چلے جینا بے چاچان یا تینا دی چمیرو وجود شے نبی تا رکیرو والی پا غام شاہ پا شودی شاہ پا خروک شاہ پا لباس شاہ پا مکان شاہ گوری تو سے دے نبی علیہ السلام نے کاہو گوری سرانگے اکڑا دا جی نبی بیونے دی دوے ویندے تشایدی کا سڑے شا پا دسترخوان کشیر دے پیغمبر نے کیر شے میں تشایدی آرچا کرا